دا بیا ووایه ته پاتې شي د زړه کور هلکه کې دا هغه شل ځله واله شعر دی ښه پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ یې بل مکان ته شي روانې لکه خوینه نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې دا مو وایه دا مو یو شل ځله ووایه یاره مهرباني وکړه قدم ته دې هواره یمه مهرباني وکړه قدم ته دې هواره یمه ته مې په سر باندې راخېږه ستا خو لاره یمه لکه خبره لاړه له امکانه کیسه ختمه شوله راځه چې بیرته ځو ارمانه کیسه ختمه شوله په هر زردار مې د خالي لاسونو پور پاتې دی ژوند د ما پرېږده لږ ریوانه کیسه ختمه شوله سلامونه خوږو ستړي مه شئ ننګرهار ولایت کې کامې ولسوالۍ کې دا وخت هنر احمدزی را سره دی تاسو ته دې معلومه وي چې هنر احمدزی د اجل احمدزي کشر رور دی او د اجل احمدزي د شعر سره تاسو ښه بلد دی څنګه شعر لیکي او تاسو یې څومره خوښوئ نو راځئ د سره یو څو پوښتنې لرو او بیا به ترېنه شعر ریکارډ کړو د ژوند په لاره چې ځم نه دی پاتې د ژوند په لاره چې ځم نه دی پاتې را سره هیڅوک همدم نه دی پاتې وخت پاڼه پاڼه رژولی دی یار وخت پاڼه پاڼه رژولی دی یار هغه ګل هغه رقم نه دی پاتې سمه ده زه بې خونده شوی یم خو سمه ده زه بې خونده شوی یم خو خوند په یارانو کې هم نه دی پاتې ژوند زه د مور غېږې ته پرې نه ښودم ژوند زه د مور غېږې ته پرې نه ښودم چې په جنت کې ادم نه دی پاتې او د اشنا زړه ته دومره لاره نه ده د اشنا زړه ته دومره لاره نه ده خو ما کتاب د قدم نه دی پاتې هسې نه چیغه کړم له ډېره درده هسې نه چیغه کړم له ډېره درده نور حوصله نشته زغم نه دی پاتې هنره سوال دا دی چې زه خراب یم هنره سوال دا دی چې زه خراب یم که په دې خلکو کې سم نه دی پاتې ډېر ښه دی او بل شعر داسې دی چې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې ګردې رانه چورلي مهربانې لکه خویندې خپلې اندېښنې دي په ما ګرانې لکه خویندې پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ کې بل مکان ته شي روانې لکه خویندې دا بیا ووایه ته پاتې شي د زړه کور کې دا هغه شل ځله واله شعر دی ښه پاتې شي د زړه کور کې غمونه لکه ورونه اوښ یې بل مکان ته شي روانې لکه خویندې ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې دا مو یو شل ځله ووایه یاره ستا نه پس که بله کوم ښه څنګه یې وکړم ښکاري راته ټولې جینکیانې لکه خویندې خوب کې مې بېګا څو ملایکې وې لیدلې خوب کې مې بېګا څو ملایکې وې لیدلې وی داسې معصومې عاجزانې لکه خویندې باسي رانه زړه لکه پیسې د ورور له جیبه باسي رانه زړه لکه پیسې د ورور له جیبه سترګې کوي داسې غلاګانې لکه خویندې او ونه کړه هنره هېڅ د مستړو ساګانو ونه کړه هنره هېڅ د مستړو ساګانو ګرځي وجودونو کې ستومانې لکه خویندې دا هر یو شعر انتخاب دی ښه دی ډېره مننه ارشاد چې در په در ومه د مینې کورکی راکړ چې در په در ومه د مینې کورکی راکړ د لالي زر ځلې مننه چې زړګی راکړ نه پکې کرښه د ښې ورځې شته او نه د ښادۍ نه پکې کرښه د ښې ورځې شته او نه د ښادۍ له خدای نه جار شمه داسه سپېره تندی راکړ ستړی وم وخت د خپل امید سیوري ته کېنولم ستړی وم وخت د خپل امید سیوري ته کېنولم د ژوند په ستړې لار څه ښکلی د مزی راکړ ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراکه ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراک کړه هغې ظالمې غرغره کړمه تیلی راکړ ورته ویل مې یو یادګار د محبت خوراکه هغې ظالمې غرغره کړمه تیلی راکړ بس دی
نور سر ځان ته د خپلې خودسرۍ ماتوم بس دی نور سر ځان ته د خپلې خودسرۍ ماتوم سر زورۍ څه راکړل هنره سرخوږی یې راکړه او کنه ډېر ښه دی